تله مشه وخت په خیر غنګ تر کوشه خالد ته حرکت او په خیر علي وای او نن نی ریپورت کې په خبره تر کو د نیوزیلند او د پاکستان ترمنځ نن څلويختم ټي 20 میچ راولپند کلو ویږي او سوالیه نشان دار چې باران شتاو کنه د باران چې کم تازه ریپورت راغلی هغه هم درته وایم د سره پلانک 11 کې څوک څوک شامل دي او د سره اوپننګ به څوک کوي ون ډاون به څوک راځي پر ټول باندې خبره ترې کو ام په دې رپورت کې نو ویډیو را سره پورا وګورئ خای څنګه تاسو ته موبایل کنه د پلان کې 11 او د نن څلويختم ټي 20 میچ د پاکستان او د نیوزیلند ترمنځ لوبېږي راولپنډ کې اهم خبره خدا را کنه چې نیوزیلند چې کوم ټیم دی دا اهم 15 پلیئرز دا هغه بغیر دا راځي پاکستان ته بل خبردار چې دا ټیک د چاغه چې کوم ریګولر پلیئرز دي نه هغه موجود دي خو هغه دوه ټاپ پلیئرز په تیر رپورت کې تاسو ته ویلي هم فین ایلن او ایډن ملانی دا دوه د انجری له وجې نه دا بهر شوي دي نو دې له وجې نه د نیوزیلند ټیم چې کوم دی کمزورې په نظر باندې راځي خو که بل طرف ته موږ وګورو کنه نو د نیوزیلند ټیم د پاکستان خلاف په هوم سیریز کې ګټه ترلاسه کړې وه او یو سیریز هغه ګټلې وه خو بل طرف ته که موږ وګورو نو د هغې نه وروسته په هوم سیریز کې د آسټرالیا د لاسو نیوزیلینډ ته شکست ورکړی شوی و او د هغو د وجې نه د هغو چې کوم مورال دی که نه هغه هم ډاون دی او په 0.3 سره د شکست ورکړی و نیوزیلینډ ته او بل طرف ته پاکستان هم د نیوزیلینډ خلاف سیریز کې په 1.4 سره شکست خوړلی و نو دواړه ټیمونه چې کوم دي یو طرف ته به په دواړو ټیمونو باندې پریشر لازمی خو بهرحال د پاکستان چې کوم هوم سیریز دی هوم کنډیشن دی نو په دې وجه باندې پاکستان ته یو هغه حاصل دی چېرته دا فیورټ ټیم کېدلی شي په نننی میچ کې ځکه چې د پاکستان سره یو خو بیسټ پلیئرز دا ورسره دي موجود دي ورسره نو پاکستان ټیم دا نننی میچ کې فیورټ دی او نن تاسو څنګه ما وویل کنه چې څلویښتم ټي 20 میچ دی انټرنیشنل میچ بلن لوبېږي او د دې نه مخکې د یو ټیم سره هم د یو ټیم هم د دواړو د یو ټیم هم د چا سره څلویښت د ټي 20 انټرنیشنل میچونه دي لوبېدلې دا پاکستان او نیوزیلینډ دی دویم طرف باندې په دویم نمبر باندې موږ ګورو هغه انډیا او آسټرالیا دي دواړو تر منځه 31 ټي 20 میچونه دا لوبېدلي دي بهرحال په دې خو به چېرته بیا زه ویلاګ جوړ کړو خو دا به کسې یو خبر راغله کنه تاسو ته معلومات چې په دویم نمبر باندې انډیا او آسټرالیا دي هغو 31 میچونه لوبېدلي ټي 20 انټرنیشنل ما تاسو څنګه وویل کنه چې نن به میچ وشي او کنه وبه لوبېږي او کنه نو د راولپنډي چې کوم د موسم صورت حال دی نو زمونږ نظر په موسم باندې دی که نه ځکه چې موسم رپورټس دا وایي چې په ټوله ورځ کې دا باران نشته دی په سهار کې لږ باران دی او په ټوله ورځ کې باران امکان نشته بیا درې نو بجو نه والا څلور بجو پورې تیز هواګانې به راځي او خو د هغه نه وروسته بیا د باران امکان نشته دی بهرحال چې دا ویډیو ریکارډ کوم نو سهار دی له خو بیا په درې بجو نه والا څلور پورې تیز هواګانې دي او میچ خو په 9 بجې باندې شروع کیږي نو د باران هیڅ صحیح امکان نشته دی د میچ شروع کیدلو پورې بهرحال خو بیا موسم دی چېرته لس یولس بجې چېرته لږ باران کو چېرته سپوز رام شي که نه نو هغه په میچ باندې دومره اثر نشي غورځولی بهرحال موسم به بیا د میچ شروع کیدو پورې کلیئر وي تاسو ته ما دا هم وویل کنه چې یاره په دې میچ کې پلانک 11 دا څوک څوک وي نو دا یو خبره خو کلیئر ده تاسو ته ما مخکې رپورټس کې ویلي هم دي چې شاهنشاه اپریدي اولنی دوه میچونه به نه لوبوي او امکان دا دی چې هغه په ځای باندې زمان خان ته دا موقع ورکړلی شي په پلانک 11 کې تاسو ته ما مخکې ویلي دي چې څوک څوک دي بهرحال بیا هم درته ویم چې په ټاپ 3 کوم پوزیشنز دي نو باقي بابر اعظم او سایم ایوب او دسرا محمد رضوان او عثمان خان بیا فخر زمان یا
اعظم خان دی دوانو کې یو ته مخور کول کېږي. هغه نه بعد بیا افتخار احمد، شاداب خان، عماد وسیم، نسیم شاه، محمد عامر او زمان خان. اوس اوپننګ وسو کوي نو اوپننګ کې درې تجاویزات دي. یو خدای چې بابر اعظم پخپله باندې دا خبره کوله او هغه دا ویل هم او منیجمنټ هم وي دا غواړي چېره زه ون ډاون را شمه، ون ډاون زه لوبېږه. سایم ایوب او محمد رضوان دا اوپننګ وکړي. خو بل طرف ته که موږ وګورو کنه نو د نیوزیلینډ چې کوم ټول شوي دي پاکي رضوان او سایم ایوب دا چې کومه د دیو جوړې ده نو هغه کامیابه نه ده. دا یو تاسو ذهن کې یاد ساتئ. بل سایډ ته دا هم یو تجویز ده چې بابر اعظم او سایم ایوب د اوپننګ وکړي، لکه څنګه چې په پاکستان سوپر لیگ کې د پېښور زلمو لپاره به د اوپننګ کاوه، یو کامیاب ترین دا اوپننګ به دې وکاوه، ښه جوړی وه. خو څه تجاویزات دا هم دي چې را د بابر اعظم او محمد رضوان د دې اوپننګ وکړي او دا یو کامیاب ترینه جوړی ده ټی ټوینټی انټرنیشنل کې چې کوم دیو بهترین گیم کړی دی بابر اعظم او محمد رضوان او امکان هم شته چې دې دواړه اوپننګ وکړي. بهرحال د خبرو وروسته پته لګي چې څوک اوپننګ کوي څوک نه کوي. خو د پاکستان چې کوم ټیم دی نو په ښه شکل کې دی، بهترین شیپ کې دی. بیټرز ورسره هم شته، بالنګ ورسره هم شته، آل راؤنډرز ورسره شته، ډېر بهترین دی. ان شاء الله چې بهترینه مقابله به کیږي. نن 9 بجې باندې به دغه میچ شروع کیږي په راول پینډي کرکټ سټیډیم کې، نو ښه مقابله به انشاءالله. ستاسو سره ده اگر ته هم ضرور په کمنټس کې راولېږئ او ډېره زیاته مننه چې زما ویډیو لپاره مخت ویستو. هم کتره ښه شپه، ښه ورځ، الله حافظ.